السلام علیکم عزت مند اوریدونکو نوشاباد خیال محمد دا واسرا ستاسو په خدمت کې حاضر ده درانو میوزیک سنټر لخوا د خیال محمد په خولي आवाज د دلاور سیلاب د شعرونو گلدسته چې د موسیقي تړونی جلال سرحدي کړه ده دا کیسټ به تاسو ته پدې پته ترلاسه کې دیشي رانو میوزیک سنټر چوک قصابان بنو فون نمبر 3527 یعنی 3527 والیوم نمبر 99 یعنی 99 نو راضی خیال محمد صاحب چې ستاسو په خدمت کې دا چار بیت وړاندې کوي چې کله په خندا کله غصه شي حق حیران یم شلا خست شي پننګو وننګو کې دي ټکيږي سرګلو نا دناس خندا خندا دی ورکم شا چپ خندا خندا شرا نورک کورکش ټول غمنا
لاړه دنیا ودانکو شمه بسیلا بده احساس بکرو خانکو ورانه کس خیر دی چلا من خپلکی ورانکو تزم ارمانی او زستا تزل ارمانی ما تزم ارمانی او زستا تزل ارمانی ما خندا کلا غصه شیر کرانی ما کلا بخندا کلا غصه شیر کرانی ما.